رازومبا. السلام عليكم. السلام عليكم. تليفون دي دي تشا تليفون دي انجينير سيب لك اواز بيو تشتكا يا شوكتي. السلام عليكم. بل تليفون دي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيني لك انا قلت بخير برابري سيات خده بخير راغلي بخير راغلي سيهت زمانه سيهت وقره جدي اشتاء سرور سيهت سنگه دي خانن خوي دا پیشن سا بدل کرل سپین پا کول و سپین جامعه و تور و اسکت و سردیر پا غورا کی انده پا غورا کی دا سیما چی تقریبا پینزو روزو پس هم سال گره دا هاي درا مزه وكا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. تذكروا سنگه يار بالکل ایک نمبر تسنگ ایک نمبر ایک نمبر دا ضرور خود تا ته پتہ دی اکثر په ایک نمبر کی گرزی زه ویار شاجار خبر کوم له سامان په خیر را لې اواز درازی اواز درازی گل اواز درازی اواز می درازی آو بالکل اسلام آباد نے ٹیلی فون کڑے اور تو تو لگے رہے دا بچا سر لگے او دا خبر تو اداسی چل دی چی دا ٹی وی نظام چی کم دی کنا پتہ کلے کون دیتا تو روز تو خکار سادہ کوئی ہے نا دیر زیاد میں خوش پجمان دیر دون سر د رول سره چې دا نه سودو یو دوه خوان راځي چې زم د سره میدان ته وځم ما ته پته دی رول ته سو کوم د ټینګی نه دی یا تا ډر ګران کار دی بل کال دی موږ سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی ورحمت الله وبرکاته. جیرو سو خبره کوي او د کام زنا سعید افریدی خبره کوم ورستان ترینا سعید افریدی او جی او په خیر رالی جی څنګه جی خیر خیر دی جی ته څنګه یې ښه طبیعت دې ښه دی شکر در الحمدلله احسان ده خبره باری بالکل الله احسان زما په خیال چې ته په کټ کې پروت یې لاره اوتې نه یې کټنا نه نه ګاډي کې ګاډي کې ډرایوینګ کوم ګاډي کې ډرایوینګ کې الله دې خیر وکړي پورا په ډرایوینګ دوران کې ټلیفون کوي لکه گزاره کوا ایسن دې سمړه الله بس هر کې پوي اچھا ته ما ها جی زړګې دې ښه دی بالکل ډېر ښه الحمدلله بس زم خیمه وګوره زه څنګه ښکارم نن موبایل کې ګوره خبره وایې ماشاءالله مزه کوي ډېر ډېر لګنا ډېر زبردست زبردست ته د کوم ځای پرې دی زه درا دم خیر دا څه وې یار دسته شو هغه درې هغه کباب می ډېر زیات خوخته غم ما کې تر و غم ما کوم وایو پرې دی نو په پروتو کې څه خوختیا کباب هاي دې نور بچیا کباب نه بیزاری گی یار فتوا دکنم زنی ما فتوا دکنم آو نو ای تمه ورور نه سنگی ای تمه ورور نه وینه نا اپا مو غران نه دیر شیرین را بنه نه دیر دورا پا رزگولان یو خواگالا کتا تو زورا پا ما بنه خوگی اما تو تا پتا جی کنا بودی سنگی مو ما بنه خوگی دست خوگی لکست داغا رزگولی چه رنگ بی دستا ما خبره تا کون گلاب جامن نه گلاب جامن هم دا گلاب جامن گونتی را باندی خوب لگی من اگه نه بل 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 شای خوب شتا کنه یو بل زو آو گنه انور سنگی بس خیمه ما چیز خواه برا برا روانه پر گر گر نخواه سور که چلی گی سو ما چه انرژی ده خواه شهر تا ما شده وسا بره خواه پر گر نخواه انرژی خود تا لکسه برو که و سرو رو سوا کی گی لکسه برو که ده پروگرام چی سونه گرمی گی اونه دورو رو سر گرمی گی خواه ویرگا دور لگن جا خود ده جا خود دنگ بر کمر ده دنگ که ویر کن تا با ده گوڑی کی چوک نیسی سنگی؟ اینس که دنگ مو ویر کرو تا با ده گوڑی کی چوک نیسی گوڑا چه تا پچشی ورو نخی جای مو بیٹ لگوار اگه ما سر
نو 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 داسې ټیم کې ډنګ نه ورګاو ته ګوډه چلای آکن خپل سونه بده ور پر لګیا شي نو بیا په ګاډو واډو را سارو الله دې خیر وکي موږ سره بل ټلیفون دی اسلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی او پخیراله پخیراله السلام علیکم خیر دی تاسو ښه بالکل ایک نمبر تسرنګي خې ته بیا ته خړه لا لا رحم دی ماشاءالله ماشاءالله په کول دې لګ جا په هغه باندې خې له بالکل مزګر ته غوس کړه دې خوان خې پام ده کې ده ماشاءاللہ بالکل داشتی ما کنا چی بالکل پاوار آوانیم خواہ پاوائی بالکل یار پاوائی دیر خوان کی سارا دیر خوان زماغ پی پز ما کنا لگی بالکل نلگی آوان بانگر آوانی کنا آو پاوار آوانیم دازی آو آو شاکرہ بیلڈنگوں نے دیم دی بلکل بیلڈنگ نے پاس راسی واجو زا بلکل آنگا سے شکر لگا بیار آشا آو دا ہوا پا چپو بلکل میں خواہ دا دا سی کوم را گرزم درلا لگ روز تو زم با سی پا چکر باندے بیار آزم دل تک تا تخکاری یو جہاز تریگی را تریگی دا زما جہاز دے آو دم سر بل ٹلیپن کالر دے السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ سادہ گل اور رو جوڑ پا خیر ہلو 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 الو الو قربانو څنګه زخه خیمه ته څنګه زه بالکل برابر یم ته ساده ګل خبري کوي زه رنگین ګل خبري کوم یار ته ډیر زیات رنگین یار او کنه حساب برابر دشته رنگونه ډیر بدلیږي را بدلیږي دا خو ژوند دی کنه او ډیر خوشحاله انسان یې لکه تاسو را په ژوند کې هیڅ غم نشته لکه زما بابا غمونه کوو هم نه دي غمونو نه څه جوړېږي یو خو دومره وړوکې زندګي ده هغسې هم موږ غمونه کوو کنه دا خبره دې هم صحیح ده خو ما اورېدلی چې څوک خاندي ډېر هغه سره غمونه ډېرې دا خبره رښتیا ده څنګه چې څوک خاندي چی سوک خوشحال دیره یه غصر غمونه وی دیر زیادی و دا غصر غمونه دیر زیادی؟ ام دا ماوری داری دی دا خبر رشتیه ده نه کنه آقا دا سی چل ده کنه آقا تا که بیا غم میلاو شی کنه آقا غم خوشحالو تا مطلب خوشحالو سر گرد تی رئی آقا تخاف نیسو سیگی نه کنه نو آقا چکی غمونه شی منگ تا پا غمونه بانه میادو پروانیشته منگ چی غم چی رازی نو منگ ایلگی سیر تکوه چی منگ ورنا سیر تا تیری گو مقابله کوا جی مغم و مقابله کوا نه نه مقابله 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 ولی نه نور تو خیلی ٹک ٹاک آقا جاز خط چلے گی جی نه می جاز خراب و بس علا دی خطی کنانو یو خو منگو یای چی تاسو چیز جاز کی بچکر و لگو لگ بخوشا لسو آقا چی منگو آر را تر آتا داشی چلو کا رنگین ترینا چې د جهاز مکینک راته وګوره ښه تکړه پاکستان کې سره بل ټلیفون کالر دی اسلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته څنګه جی جی دا ما ستاسو پروګرام ډېر زیات خوښ دی دا خو پروگرام دا ټولو کې یک نمبر پروگرام دی خوښ پدې څنګه نه او تاسو مې ډېر زیات خوښه بالکل زما د روټ په شان دی ماشاءالله مور سره وایي ګوره چې ډېر ښه انسان یم چې په نظر نه شو تاسو کوم ځای نه موږ ته ټلیفون کړی دی جی ما د ملکڼ نه د ملکڼ جی ملکڼ نه تاسو ټلیفون کړی دی دا ملکڼ ما اورېدلی چې ډېر ښکلی ځای دی جی نور خیر دی تاسو وای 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 ښکلی شانتي ګان پکې د ناز یا پلی کړ کومه یو ګانه پلی کړو جی چې هره یو خو چې د ناز اقبال یو نو د نازی اقبال خولی پرمایش په ان شاء الله تاسو ته مونږ زر تر زر وړاندې کوجی او تاسو سره لګ ډار څه کډین سیاست خون کې
زخه په ډانس وکم خو دې ډانس ته نور کسان د ټینګي نه دی یو خو مخامخ چې را سره ناشته دا د ټینګي ورته نه دی کرسی ماته نه کی کو جی بالکل ایک نمبر اوس در تپلے کو منگم پا دینی یو چی تاوان دے پکنے ٹربل کالر دے اسلام علیکم ایلو ایلو کچھ السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی رور سو خبر ہے گئے زبشی محمد خبر کوم دوبه امدان شادیه نه دوبه نه لگ مخ کی شارجه نه آو تا دوبه دا حد بوچه کون ندی را سلیب چه ترازی امدان شادیه کم جگه دا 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 غزی که دا غا طرف تا دا کده طرف تا دا اچه مرور راوان دارور راوتی ری کنا اتا او مان تا تنیلی نبود دوادی که لیب راواری امدان شادیه را زما پا خیال دا غو بلنگون و نشاتا بای آو دلتا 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 یار خو بس لکه څنګه په تاسو باندې ښه لګمه ګران یم داسې په ما باندې تاسو څنګه او مزیدار ورکوټي غوندې سندره درته ولګوم که څه ویلې چیلې رالالې چیلې کم دي نو چیلې راوله چې موږ دلته لال کو چې دلته پروګرام وکړو او دام دام شادیه خو نږدې را دوبه ته دلته شارجې ته مونږ نږدې یو دا د دننه زما پروډوسر ناست دی پخیر رالی جی یو ځلې بیا تاسو ټولو ته هرکلی وایي حیاته ماته چې کمیز را جوړوي دا کمیز جوړول بیا دونو پیول دا ټول ګپ درزي سره لګاو په خبره باندې پوهېږې السلام علیکم جی کټ شو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سره د ښه جوړې د ماما نه دی وې بیا خو خنی ما دا به ښه په خیر او په خیر علی څنګه خې ته بیا ته خنی شکر دې د الله رحم دې کلار کله پر لا خبرې کوم دې د الله بخښنه ها ها په خیر او په خیر په خیر په خیر په خیر علي دا ته چرته وي سي دې مننه اصل پرونه څه خو په شو ګور دې وای زار زار ته ما سره مانګري ناشته جانګير خان دې شری بولا سایل وره مستعد ټوله ته زما ډالې ډالې سلامونه وعلیکم السلام بس پرونه دی ډیره په شو ګور ماشاءالله نن ډیر ښایستم کاری وای ماشاء الله وایا ماشاء الله مور زره وای چې کولای شي چې پوت کوي او کنه یارو بل کال دې موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو ته کوم جوړه په خیره ایک نمبر دا ورور دی ارتل په ایک نمبر وګي ګرځي ته څنګه یې خیته بیا ته خدي الحمدلله خیر خو راته څنګه جوړه په خیره یاره زه الحمدلله خو برابرې ما ډیر برابرې ما خیر خو راځي وو خوب خیر خیر دا پروګرام دی ایک نمبر پروګرام دی ایک نمبر ایک نمبر جوړه وو ایک نمبر ایک نمبر او نه دا خو وایسه چې وای یارو څنګه دا خو به منې یارو دا خو به منې بل کال دی السلام علیکم وعلیکم السلام صادق گل صاحب کیا حال ہے خیریت سے ٹک ٹاک
په خیر راغلی کیسے بھائی ہم تو آپ کے لیے کتنا انتظار کیا آپ کو پتہ ہے میں خوزدار سے بول رہا ہوں بلوچستان آپ کا اور میرا والا یہ بات والا جو چھوٹا سا کلپ ہے نا وہ ہمارا فیس بک پہ بھی ڈالا ہے ہم لوگ بس صحیح ہے محمد افضل میرا نام ہے خوزدار سے بات کر رہا ہوں آپ سے میری دو دفعہ پہلے بھی بات ہو چکی ہے اور خیریت سے خدا بل دے خموغم پہ دیمی بڑے پیارے لگتے ہیں آپ جو ایکٹنگ کرتے ہیں نا ہاں بڑے پیارے لگتے ہیں یہ بچے اللہ نے ایسا پیدا کیا ہے بس نہیں ہے زبردست ہے ماشاءاللہ بڑا میرا آپ کا سر لگتا ہے آپ کو بھی اچھا لگتا ہے بہت اچھا لگتا ہے آپ کو میرا پروگرام اچھا لگتا ہے بہت اچھا لگتا ہے آپ کو مانا آپ کو پتا ہے یہ ایک نمبر پروگرام ہے ایک نمبر بالکل ایک نمبر سے بھی اوپر ہے ایک نمبر سے بھی اوپر ہے نہیں ایک نمبر ہے اس سے اوپر نہیں ہے اس سے اوپر پھر زیرو ہے نہیں وہ ایک نمبر صحیح ہے وہ ایک سے نیچے بھی آئے گا پرابلم ہے ایک سے اوپر بھی جائے گا پرابلم ہے یہ ایک پہ رکھو زبردست ماشاء اللہ ہاں وہی بس ہاں اے مان ہاں چلو ٹھیک ہے پھر ہاں میں آپ کے لیے کوئی سانگ پلے کروں بس کوئی پلے کرے کوئی بھی پشتو کا سانگ پلے کروں گا جی ہاں پشتو سنتے ہیں بس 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 تدا سے سندرو لوگوں سے تخپل ہوا ہے پخیر والے ہائے ہائے تدی میوزک کی سو کمال دے یار السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې ورخی طبیعت دې ښه دی څنګه یې ورخی الحمدلله یار موږ دا ساده ګل پروګرام اورو ګوره ته واورې که ګوره نه ګورو یم اورو یم څه خوند کوي خوند کوي یو زبردست یم ته دا موږ څه میلاو که ساده ګل ساده ګل میلاو شوې تاسو سره زه خبرې کوم نه نو خبره کوي ده دا زیما ته ګورې زما دا لاس ګورې ده او مور له دا بلوچستان نه خبره کوم بلوچستان نه ټلیفون کړی څه نوم دی دی حاجي سفر خان او سفر خان یو ښه ګانه راته ولګوه یار پروګرام دی ډېر ښایسته پروګرام دی موټر نه جهاز ولاړ دی جهاز او داسې جهاز دی چې صرف داسې وکړي پر دی اسمان ته ختلي اسلام علیکم الو اسلام علیکم ما ته السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سادو ګل څنګه یې ایک نمبر او سادو ګل څنګه وای مے از بالکل ایک نمبر یم تسرنگی یہ تو بیا تشدای یار سنگ بل سنگ یا ما لو بیرا چر کی دیس ہاں ہلو بلکہ الر دی موں سر السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام صادق ګل ورور څنګه یې ښه ته دې ښه دی و الحمدلله بالکل خیر خیریت دی جی تاسو څوک خبرې کوي شیر محمد بھائی چا خبره کوم د کوټې نه شیر محمد بھائی تاسو خو ماته اوس ټلیفون کړی وو شیر محمد باچا بھائی هلو ها ورور څنګه یې امن دې ښه يم ته څنګه یې ته دې ښه دی بالکل ایک نمبر بالکل ایک نمبر دا پروڈیوسر صاحب زه خطا یو خاص لرم څه د ګل وروره قربانو دا تاسو پروګرام کې هر ټیم دغه سندرې پلې کوئ نو نوې سندرې ورته واچوئ دا سندرې نوې نو دغه نوې وه دا زړه دا بله وه چې تا پلې کړه هغه موږ ډېر کتلې وه ستا په پروګرام کې ادنه مخکې چې کومه وه هو هغه سندرې ورته واچوئ دا مسافرونه به خوند ترې واخلي
بالکل میں خواخا دا دا سندرہ ہونے ہی وکنہ دا روان سندرہ منوی دا روان نوی سندرہ او دا نغمے و سندرہ را تپلے کا دا نغمے سندرہ تا دیڑے شوئے دا سی را کرو آیا تر تپلے کم دا نغمے خوٹو لی زڑے سندرہ دی دا غد تابدار ہے ما سویل گختلو ویج نا وی ادرے گا ستا پیرا باندی اولو گولو ڈیری کسی پا کی دائی سی چیز امام پا کنٹرول کی نہیں اسلام علیکم اسلام علیکم دا یخ یخ آوا کم زنا را لے دائی زنا سلنگ ایرور خیئی طبیعت تی خلی ہلو آئی اسلام علیکم وعلیکم سلام سلنگ ایرور خیئی طبیعت تی خلی خیر دی شکر دی سادہ گل شو آلے خبر کرے بالکل ساده گل خبری کو ما ساده گل دم وقتی آسی رنگ کوئی ارنو چتی ما تلیفونو چت کرے یارو آغا ساده گل ندی ادن نچی ناستی او خیار گل لے دل تا ساده گل در توالا ارده تنگا پا آواز اندن پوئی وی ما چی سوک چستازو تلیفونو چتی اغا او خیار گل لے ساده گل غریب خودل ڈیرا لا زبردست السلام علیکم وعلیکم السلام سالی تازہ گل خیر دے جی تاسو سنگھ اے خیر طبیعت تے خدے نا جوڑ خنے اللہ دین کی الحمدللہ پروخ سے ہت ایک نمبر ہم سالی بالکل ایک نمبر تاسو سنگھ اے خیر طبیعت ہم خدے وہ صحیح تفایا او بالکل ښه سور کیو کوم ځنا ټلیفون کړه دا نوم دې سره آئے کوڅ څه خبرې کوله افشان سره واو په خیر ماشاءالله ماشاءالله څنګه پروگرام دې خوخیږي پروگرام خدا دې چې نغمې سره خبره وکړه افشان دا پروگرام راکړي کنه کړي بالکل څه افشان دا پروگرام نکړي شین سوار کئی کنا وہ نغمہ سا پروگرام مستر کئی کنا کئی بسا سندر خواہی آو سندر آو وہ ادھر ایک در تز سندر اپلے کوم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ سنگ شل خیریت جوڑ ایک نمبر دا خو تاسو لا اوسه پورې ډانس کوئ چې تاسو مونږ ته پرڅه معلومیږي دا غل مخکې وروسته پکې کیږي خیر دی خو در سره لګې ستاسو ورور دی خبرې در سره زه کوم ما زه سویډن خبرې کوم نوم می ولید ماشاءالله او لور می څنګه ناسته ده لور می او زوی می ده یو دور می وکلن نه او زوی می لکلن ده ډیر خوشاله کی دا تاو غوري او مال ساده وته په ټیپلو کو ته دا لور زوی می ډیر خوشاله کی ډیر مننه ده پروگرام نه ډیر ښایستا ډیر مننه ایستا سو دی خپل کال ډیر مننه ایستا سو دا غزوی چې کم دی لورم چې کم ده او دا غیته ډیر سلامونه او ډیر مینا بس سلام دی علیک او بس مونږ به دا سا پروگرام نن نه پس فالو کوو پروگرام لگے دلے دے دا وشپک بجی دی کنال تا او دل دا پرشپک بجی دی دا پروگرام دا استاسو دا سویڈن پا ٹائم باننے دا بود پا ورز پا وینز دے باننے پنزه بجی لگی پا خیبر ٹی وی او خیبر میڈل ایسٹ باننے پروگرام گورے او پروگرام فالو کوئے بیا بتاس تا پروگرام خوندر کی جی بس کوشش کوئی سیز مکلے ٹیمونگ ٹیلیفون دیر درکو کو دیر پر تکلیف پانے میں دا نمبر ملاوی گیم کشی دیرو کچھ ٹھلی ٹرائی نی موکی لرنوی چھ خامخا ٹلیفون وکا وزخ وارن خبری وکم
ډیره مننه جی ډیره مننه بس پروگرام ټایم یاد ساته پروگرام فالو کوي ټلیفون ان شاء الله تاسو په ټلیفون ملاوي کی کوشش کوي په کوشش کې برکتی بس موږ به ورو فالو کوو ان شاء الله او بس ما خو کله دومره وقار نه اوس راغلم چې تکل ملور مې ډیره خندلې او ما ته پاپا پاپا راشه دا وګوره نو ساده ګونه تاسو بس موږ لور ته خوشحالي دور کړې بس دا دی ډیره مننه ستاسو جی ډیره مننه ډیره ډیره مننه او بس کوشش وکړو چې بالکل کوشش کوي نو غزل ولګېدل ځکه بي بي شيرين او درته لګاو د نغمې په وازم خولي سندره درته تیاره کړې ده جی تا درته لګاو بس بیا د نه پز درته بل سندره م لګاو ما شته ټایم شته بس کټه مو نو بس دایو غزل بي بي شيرين د لور د فارق کوم تاسو په فرمایش ډیره خوشاله شي ان شاء الله ان شاء الله اوس ورته لګاو جی لګاو لګاو کوشش ان قطع دے سی ڈی کے سٹ ان قطع دے مخ کی نزی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیر چھو خیم تے سنگ اے خیر دی شکر دے اللہ پسند دے بس پروگرام تا ناسیو ناستی ورتا او بس دا شنا شي مو دا بخړې دا دای شي و یار او بالکل خپه سو کو ته ناس یو زالو زبردست زبردست او نور تاسو څنګه لخي ایک نمبر ایک نمبر او بس پروگرام ته نه شټول بشری کا ټول کا ثانیو ها ها زه مو دې ها ا تاسو سره وختي خبرې وکړو خو بس بیا لاین کټ شو د لائن پکې مز نیم ټیم کې کټ را کټ چې په هغه پکې ګې ما بس د تر اټول شی وټول ها ډېر مننه ستا زنم څه دی جی زما نوم محمد راشد دی کوم زنم ټلیفون کړی دی دا اویر دوبای نه اویر نوم ټلیفون کړی دی ماشا الله ماشا الله بالکل بالکل مزه کوي چې ناس تی ملګرو سره شنه چې په خکړې د خپل پروګرام ګوري او بالکل بس دې مشه په راټول شی وې ها او بس تاسو پروگرام ته خاص سپیشل راغلو بس مانه بازار زار خوشاله شوم ډیر زیات خوشاله شوم یار ډیر مزه وکړه تاسو فون کال ډیر مننه ته ګور مینی ته ګور یار ته مینه سونه مینه ده یار اوس دښ نه چې کوم دا غنه دا په هغه محفل کې پخېږي چې کوم محفل کې خغب سور راغشته نو دا سور جوړ دی پروگرام برابر دے موسرا کالر دے السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ ایرور خی طبیعت تکھا دے خیر خیر دے تیز احمد وزیر دے تیر اسماعیل خان دے پا خیر راغلی اکمل وزیرا پا خیر راغلی زما فرمایش دے زما ورارد جنید خواہ بالکل بے ورواچو دا جنید دا پارا بس پیشل یو گانا در تا ورواچو صحیح شو جنید دا پارا دا نغمی پر واسکی گانا ورواچو اوئی کرا بالکل مخفخالا ایک نمبر سیدہ بالکل سیدہ بالکل ہم سیدہ جنید دا جنید نمی دے ما باور دې ستا وراره دې جنید نوم دې او د جنید د پاره به د نغمه په आवाज باندې خولې سندره لګوم او موږ نشې نه خطا کیږي نه دونه په آسان نه السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله دا ول ما څنګه ته خی هی ما ما شره دې ما ما کړو وای جان راته داسې بوډا بوډا ښکاری خنیم هی ته خی اسلم خبر اسلم ماما تم ته زما اسلم ماما اے تا دا ګل وای په کول لیک نمبر دی و جارو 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 واس کټ ایک نمبر دی ډیر خو نه سکه یار او د نور کلیم ما د کپریم مزاری دی کنه دی هو
بس تور ترى هو خوان ديو نكو ما سيري سامي لك خبر عبر دي خبر عبر دي ما شاء الله بيا وايا ما شاء الله ايك لمبر بس ايك لمبر ايك لمبر فرمايش تيرا قربان قربان لازم پروگرام تنا سا ويدا گانا پلے گس موي دي بير سال لرالا بير تا دي راولا موي دي بير سال لرالا اه ها ها ابو بيشم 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 سبوك ميدا بيري سر لرالا بل كالر دي مونك سرا سبوك ميدا بيري سر لرالا تاك ما سندر شتا خا السلام عليكم وعليكم السلام ديرور سو خبرك اي خير دي خير دي خير دي بل كال دي السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله صادق الله سنة الله خير قربان بالكل خيمة خسور كيمة خبر عبريمة ايك نمبر السلام بلوش خبركم دا بلوشستان شاغينة ما شاء الله ما شاء الله بخير علي جي بخير علي سنة الله خير تبات مخدر بالكل خسور كرواني ما تاسو خير حالات خدي ملغري يران دوستان انديوالان كور خير دي شكر خير نور تبرابري الحمد لله الحمد لله بروجرام غوري خوان تي اخلي زبردست ایک نمبر پروگرام دے ایک نمبر ایک نمبر پروگرام دے ایک نمبر پروگرام دے انو پروگرام کرن خان پلیک گانا سید خپل یو گانا بالکل سید کرن خان ته بزو سوه مچراج شیدل ته سندر اوای آو ته وېما آو ته پروگرام کی بیا چکل ٹائم ملاو شی بیا الو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام خیر جو ٹک ٹاک ایک دم ٹک ٹاک ایک دم اپن خطران بھی ہوز لے جواز دے ہاں ادب سے جواز دے کرن جواز دے نہ موت تو خبر سین کو سنگا دل تمل خلا سلا دے کنا متفق نہ نہیں ہے شاوز دے شاوز سنگا کو خبر کو کرن ولا چے خبر پے نو شم خاجہ بو پیش خیر وا اوس پو پیش ما سنوم دی سدی بخیر علی بخیر علی بخیر اوسه تاسو هم دې دلم خطه کوم بالکل خیر خیریت جی تاسو د سامان دی ځان او زبردست خوان دیو کو کنا دا ایکسٹرا فرمایشو تلی پوندی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ سنگی یلگا خیما طبیعت تم خدی آو تریبون گٹشو خیر دی دا خو پک بالکل راضی تاہو پاکی بلکل راضی ٹریپن مخ کی رستو کی گی السلام علیکم السلام علیکم ہلو السلام علیکم جی رسو خبر ہے کہ وعلیکم السلام سنگ روزانا خیر الحمدللہ تسنگ خیر طبیعت ہلو آواز دے راضی سنگ خیر طبیعت خیر شکر شکر تاس خیر کنا خیر ایک نمبر دا اور خود بالکل پہ ایک نمبر کے دائی بنیر نہ خبر کو بنیر نہ خبر نو
پخیر پخیر بنیر نه پخیر آلی ما ته توجه شو ٹی وی ته نه ما ته توجه شو ٹک ٹنگ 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 السلام علیکم السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلدا خیر ده الحمدلله ته څنګه یې ښه ته بیا ته خدام شکر ټیک ټاک شکر اوس لګو سره دې کا شاهد غول ته ټلیفون ملاو شو شاهد خبرې کوي ها ها دا خو بل څه ټلیفون ملاو ته خو زه خبرې کوم سره نه نه دا شاهد غول خبرې کوم نه نه بل نه ملاو شوای خیر دبل نه دا ټی وی आवाज لګ بند کا څنګه ته به ته خبره بالکل ایک نمبر ها ته څنګه هغه وم په دې سره خپل خبره څنګه ښه کوي ها بس ته شکر د څه ودی بجندلون دا شکر د څه ودی بالکل ایک نمبر ایک ایک نمبر اوس هم را په جاندي ها ها ایک نمبر ایک نمبر اوس پويش وی دا کول ځای ته ایک کول ځای دا به کول ځای کټلې زنه د دوابه نه د ټالیا د دوابه په مانس کې یو کلا د درسمان درته ای د درسمان دو یو درسمان دی ها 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 ته د کوم ځای ها ها الو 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 السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله سؤال ده خير ولا برد تبيت مخدي بالكل خير خير يد تجي تاسو خير تبيت خدي شكر ده زاد بلوچستان اخباركم من اتشا هلو ها وايز درزي ما يستاش بروغرام مالا دير خوخت يو ده خبر اكل ده غوارما سبق اول غاري بالکل خبر ہوگا بالکل دی صحیح شے نوٹ کرے دے دے پتہ خبر باندھ لگ رانا چوم یو سبزے خٹکا د د زمون د وزیرا ہا او ہا اپری دی بالکل او بنگش بنگش کو پخپل ہے آ ارے او جب راجی نو پورتو کے پہاڑ ہے او جب کی چدر سر خبر ہے کون فن کو کئی مزہ ہو کئی آ دا دے پروگرام دے خوان دور نہ اخلے انجوائے کوے صحیح شو تاسو چې ما د ټلیفون کوي کنه بے غمه بے دړکه لکه چې سم پزړه راځي گپ لگاوې مونږ تاسو تر ولاړ یو صرف گپ د پاره چې گپ را سره ولاګاوې آو او چې کلم ټلیفون کوي خو تیار ټلیفون کوي چې خریډي وي ورته چې بس اوس پاملا کا واټیک پکاو بیا به مزه کوي ان شاء الله ځان خیال ساته ان شاء الله چې ژوند خیر وي پر روانه پر هفته کې بیا حاضرې غما یو سرپرایز سره یو غټ سرپرایز تاسو ته راوړو جی تر وخت پر ځان خیال ساتئ